سلام علیکم عزت د ګورپان پن باندې خواجه سارا به د تې سارا کتل شول دا چا مې او کم ځکه مې کد ټول معلومات تم د ویلو د سارا تر پای پورې وګورئ دا ټول معلومات د وایسي کی د دې ویلو نو مخکې تاسو ته یاد کین کوم تاسو کو چل زمو پدې چینل کې نیوي وي حتما د زمونگ دا چینل د سارا سبسکرائب کړئ خواجه سارا د ټاډې نشان وخه خای یو نوې معلوماتي ویلو تاسو ته په اسانۍ باندې درو عزت منو ګورپان خواجه سارا په روسي ته پروګرام د پاره تلې وخلک وتا ماشیتا ناس دل دی ور دی خستا ڈانس کولو دی ټول شپه پروگرام کولو او ځان خستره کولو پروگرام خای کو سا خی مسته نی وکلی او دا پروگرام نه بچ دا سټم کې خپل دی ری تا اتل نو پلا کې وتا کسان ناس دی او نکابونه اچولی او جان پہچان نه کې دلو چې دا اشتون کې کسان یعنی سوکو زکه عزت منو دی ګورپان خواجه سال سال دی شه کسانو خو یو قسم پکې تا کم کم چا چې ګورپان خواجه سال اشتدا نو اشتون کو کسانو سو پتا نو لگی دادا چی یعنی دوی پدغا می پر اغنو کسانو سو جان پیخچان اونو شولو خوب دوی گرپان خواجه سرای شپک دازا ویش تلش بزه بانده مرا شولا دراغ کم که دوی سر دا چاحت پنون بانده میو خواجه سرای اغم او لگی دلو خو اغا پسر بانده هم زخمی دی اغا وز پز خیبر کی چین اسپتال که زیر علاج بود پی او دا اغی علاج کی گی خواجه سرای صدر پرزانی وینا دا ویدی دی خیبر پختونخوا که دا پیدنه واقعیا نه دا چې کیږي دې نه مخکې هم دغه شانتې ډېرې خواجه سارا او سارا دغه شانتې ظلم او زیتی شوی دی او بې بېدردر سارا قتل کړي دي تر اوسه پورې د خیبر پښتونخوا پولیسو د دې مخنیوی نه دی کړی او نه یې تر اوسه پورې یو ملزم کې ګرفتار کړی موږ ور شو او رپورټ وکړو هغوی وایي چې ستاسو ملزم پسې موږ ګرځو تر اوسه پورې موږ سینه کړی چې زمونږ د خواجه سارا ملزم ګرفتار شوی او که نه دی ځانۍ ویلي دي چې د دې کسانو مخنیوی به مونږ پخپله کوو او مونږ به پخپله باندې د ځان پر ځانۍ د خدای وینا ده مونږ به داسې کارونه نه کوو خو مونږ ته د حکومت څه وظیفه ده ځکه مونږ خو مجبوره یو چې د ډېرې مجبورۍ نه مونږ ډانسونه کوو اخجاتوب کارونه کوو ځکه زمونږ نننۍ معلومات ته د دې پورې د نوي معلوماتو دپاره سه زمونږ همدا چینل د سایه سبسکرایب خوا کې وسره د ټلۍ نشان ووهئ چې خره یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي.